او ته خندا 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 کړه. ته خندا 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 کړه دا مې درد لره ټکور دی. د تولاندې ادبي ټولنې د طرف نه محمد علي جوهر ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. قدرمنو کتونکو او اوریدونکو ستاسو لپاره یو نوې کلام تازه د غزل شعرونه دا ما وړوکي بهر کې لیکلی دی غزل چې په ذهن مې راخور دی چې په ذهن مې راخور دی دا خو ستا د بنګړو شور دی چې په ذهن مې راخور دی دا خو ستا د بنګړو شور دی او بس یو ته پکې خپل نشوي ځکه ژوند راته پیغور دی او دواړه مرګ طرف ته درومي دواړه مرګ طرف ته درومي که پیاده دی او که سور دی دواړه مرګ طرف ته درومي که پیاده دی او که سور دی او شین لوګی مې سر نه خیږي شین لوګی مې سر نه خیږي په مابل د مینې اور دی او بوډاتوب کې مینتوب کړم بوډاتوب کې مینتوب کړم څومره زیات مې د زړه زور دی بوډاتوب کې مینتوب کړم څومره زیات مې د زړه زور دی او ته خندا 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 کړه ته خندا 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 کړه دا مې درد لره ټکور دی او لږ په ناز قدم راواخله لږ په ناز قدم راواخله دا خو ستا د مینې کور دی او ډېر سپین سترګې دی خو بیا هم بس زما د سترګو تور دی ډېر سپین سترګې دی خو بیا هم بس زما د سترګو تور دی او بنګړینه اوړه به راوړم بنګړینه اوړه به راوړم بیا مې کړی قره سپور دی بنګړینه اوړه به راوړم بیا مې کړی قره سپور دی او زه به هلته دمه کېږم دغه کلی مې د ترور دی زه به هلته دمه کېږم دغه کلی مې د ترور دی او تا خېټی پرې اچولې دا پټی خو ستا د خور دی تا خېټی پرې اچولې دا پټی خو ستا د خور دی او تا پرې ناوې ښایسته کړې دا کالی خو دې د مور دی تا پرې ناوې ښایسته کړې دا کالی خو دې د مور دی او مقته ده چې د جوهر سوال ښه رنګین د جوهر سوال ښه رنګین خو جواب راغلی سپور دی. ډېره زیاته مننه او شکریه.